هلپ چا سره کول غواړم لکشان یو پونی موړی را سره دال را سره لکشان منچی دی نو یو غریب کا ساته چاهولې دوی له ورزو چې دا ول ورکو مونږ سره راځي کیمرې راځه رمضان مبارک دی هیګه لکا هردی هردی نو ول داس لکسو غری نو ول دی خو کې نو ته مخامخ شه دی خو مخامخ شه کیمرې ته سیده شه تصویر کیمرې ما تصویر واسطیله دی سیده شه ورته لک داسي سیده شه دا مولا ورک دې ته تاسو سکټی شي دې کې شان دې سیم ورکو او کیمرې ته مخامخ ګور دې کیمرې ته ګور الله دې خوشاله ګا دا و کیمرې ته ګور کیمرې ته الله دې تصویر وباسه الله دې خوشاله ګا راځه کیمرې ونه بلې راځه لکه دا غاصه خان نه دی غاصه ولا لک شان تور کړو دا دی کنه یا یان ویډیو غان هر سی ور سی وستو مکه یو دی یا دا سجی یا دی لګیم دا دی را سره کړي نه او اوس په قوم قبیل کې ټول ته پته ده د کلی خلکو ته پته ده د دینه خو چې را سره غیمداد نو کړي نو السلام علیکم مرګرو څنګه تاسو ته پته راځي بلو زر روزه ان شاء الله روزه رااله نو چالک شان سامان راکړي د دادی خپل کلی کې تقسیمو مونږ له پکاري چې خپل کلی کې تقسیم کو بهر زیات اور پسې تلنه یې پکار ځکه چې یو گاونډي په بل گاونډي حق ته نو مونږ له پکاري چې مونږ خپل گاونډي سره نو به هلف کو نو بیا بهر تلاړ شو راځه راځي چې دادی له ورکو کوم نه نه راځه السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دې خیر دې رو دا لک شان سامان دې ودا قبول کا السلام علیکم مرګرو مرګرو وای د تصویر دوه روخونه یا نو مونږ په دې ویډیو کې تاسو ته دوه روخونه وښودل یو روخ دا و چې یو سپین روبی سره امداد وشو د میډیا په ذریعه نو هغه ډیپریشن ته لاړو نو هغه ډیپریشن ته لاړو نو هغه ډیپریشن ته د څه وجې لاړې د دې وجې لاړې چې خلکو راپسې خندل او دا دغه دی نو ګوره نو میډیا دور دی نو میډیا خو موږ نشو بندولې نو پکار دی چې خلک دا خنداګانې بندې کړي او خلکو پسې خاندي نه او هغوی د دغه ته نه رسي او دویمه د میډیا والا ته دا سبق دی چې کوم داسې سپین روبه خلک وي نو هغوی دې د میډیا نه اوټ راولي یا دې هغوی سره هغه امداد په داسې طریقه کوي خو په میډیا راوستل دا ضروری دی چې کوم کس ډونیشن وکړي نو بیا هغه کس هم مطمئن شي کوم کس چې ډونیشن کړی او لکه په میډیا راشي نو په هغه میډیا والا باندې الزام هم نه لګي چې تا هغه بند کړی دی نو د دې وجې په میډیا د میډیا چې کوم دی نو دا د اوسنۍ زمانې ضروري جز دی نو تاسو د میډیا سره ځان بلد کړئ او د دې میډیا په اصولو او ضوابطو باندې خپل سوچ او فکر وکړئ.